बस गिर रे गया। मेरा हर्षो, खलील तुम बहुत ड्रामा करता क्या अस्तगफिरुल्लाह सुम्रपता सुम्रपा ड्रामू ना पोएगे सुम्रता ड्रामा वके कसम पा खुदाई के सुम्रता ड्रामा करता है बस अच्छा दूसरा टास्क भी सेम है ठीक है। आई तब आधा टास्क है लेंगे सर। जाफर कुर्सी के केन वाई ठीक चेच है प्रॉब्लम ना ला रही सब प्रॉब्लम में लेंगे सर। मगर ये तो बल्कि वो कहे दादा वालेकुम सलाम व खिदमत। थैंक यू जस्ट थैंक अरबाज थैंक यू यू अमजाहिद बिया थैंक यू सिंहल ओके नार वारिस की दो जवानों नार वारिस की दा जवानों नार वारिस की दा जवानों दानों मना जवानों नार वारिस की दा चीज़े लिखो बा यकीन दे वश कई गई जा प्राता बारा से यकीन दे दा वश अकल। जवानन लरी थैंक ज यू जमरियान लरम जमरियान जमरियान पोएगे के ना पोएगे श्श साइलेंस साइलेंस खामोशी प्लीज दान खामोशी मना श्श जानता शीन शीन अरबाज शीन शीन नुक्ता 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 श्श पोशवे ज जमरियान लरम जमरियान तो ए ज दान मना जवानों लरम दान मना जवानों कसम पो खुदाई का दी तवकम चे घरीना लड़ اخپل देवी घरीना ځوانان ته وایا چې ټینګه شه زما زمریان کج بیش وګوره تو والا تو وایا چه تینگا شا قسم پتان خان تینک یو زولولو نتی بیس می تو وایا چه چمرای تو زونی دور بی می اخپل تو وایا اخپل ځوانان د ستاسو چې بوډا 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 ځوانان دي کنه دا ټول نو وایا چې ټینګه شه په خپل ځای کې زما زمریان سره چیلنج مه تو دا کوه ټول سپین ګیری دې سره دی تو دا ټول سپین ګیری دې سره دی مصر څه ځوانون دې پرابلم دی ځوانون څه زه هم سپینساریم خو سیم میګ سیم ولا بیا ځوانون یو ځوانون سره ملګیږي. ثانک زه یو ولګاوه پټه وسته پاتا لګیږي دا اور خیر نه خپل کای دا اور خیر نه بر غک جی تو سیف نو داؤد ہی از بہت اچھا انسان ہے قسم سے tell him to sit other side of the room cause his camera लुक बेटर यार वो जैसा बैठा है उसको छोड़ो वैसे ही कसम से इसको समझाने में 10 दिन आगे से लगता है कसम से पता नहीं क्यों मेरे माँ ने मुझको फारसी जुबान पैदा किया है इसको पश्तो जुबान पैदा किया कसम से हम दोनों एक जुबान का होता ना तो पूरा कसम से पूरा दुनिया हम लोग पीछे रख देता लेकिन सिर्फ इतना सा कमी है ना कि हम फारसी बोलते हैं पश्तो बोलता है इधर हम दोनों का काम खराब हो गया थैंक यू जड़गिया او غم درون خوب هستی چند دفعه گفتم خوب هستیم شما خوب هستین انجوی تی تینک یو دیس از کاپی کاپی قسم سے آئی ریلی وانٹڈ اٹ میں اتنی تکی ہوں نا والله میں رات کو کل رات کو میں سوئی نہیں ہوں میں ادھر لائیو تھی نا آپ لوگوں کے ساتھ بات کیا پھر بند کیا میں تقریباً 9 بجے صبح سوئی اس کے بعد واپس 12 بجے جاگے ہو دیکھو اے او ایم جی مائی گڈنیس اس کے پاس تو واقعی میں जवानान आ गया फ्रेंड्स तुम लोग खुद को हिलाओ थोड़ा सा प्लीज उंगली हिलाओ जल्दी जल्दी करो प्लीज हमारा नाक तो नहीं काटो खाना प्लीज फ्रेंड्स फ्रेंड्स प्लीज डबल टैप वाका प्लीज ताको लग बांधे इसे दिखाओ खाना कि हमारे पास बिजमरियान है थैंक यू हमजा ग्रुप फ्रेंड्स प्लीज खाना आसे खुमा कवा थैंक यू हमजा ग्रुप ये मुझे वाला तो बहुत गंदा लगता है कसम पा खुदाई की थैंक यू रोदवाल थैंक यू फॉर जॉइनिंग माय लाइफ थैंक यू हमजा अनम्यूट प्लीज तोरक सोचती जमा स्कोर वो उगोरा जमा जमा मरियान उगोरा जमाज मरियान उपड़ा जाख जमा। अखपल जवाना तवाए के चिट्टी थैंक यू चिट्टिंग किया दान वाला गशा जान दिशा وایا چې یوګر ها کوم دا اوکي جات ها نو دا اخپز اخپز ماریا اخپز ځوانان ته وایا چې ټینګه شچې هوا نه نکله جاو اخپل کار اے وکا
مرا سپین گیری جگا نہیں معلوم ہے تھینک یو رودوال تھینک یو وازا او خدا اتس سپین گیری سپین گیری بیت پاتا لگی کی دا گئی نہیں ہو پنجو شی بو کی ویس پو پاتا لگی کی والا کہ گئی دا پرا بارا برزوم می می کیا یقین دی وشا کرنے بارا ش زوانو نر سنستی کماندانو نر سنستی زوانو دی زوانو کیا بولا پیے گئے نا پوئے گا ویگ دے دی والا دار سے بولو بیا وایا کیا بس دیتا ایم چ زوانو دی کماندانو دی پسار نه دیرته تړلی پسار نه دی تړلی جارم شم تھینک یو والے زما زوانون اتو سپینګيري دي سپینګيري ملګری اخر وخت ته غوته وټه کوي دا و خو چې په دیني بربړا کې وکو اتو ټول زوانون سپینګيري دی وته نه الله خپل ملګری او چا سپین غر لا قربان د شما سې دي تار شم زما یې چا بیا دادی دې ته خالي کا په ذات خدای نه تر بیا دادی دا کې دی وته په ګول پران وکړه سپین غر کومر دا کوم تو سپین غر صاحب قربان د شم کومندان صاحب ته زاده وي وزارت صاحب قربان پټان خان هر وخت ته تزاوي قربان د شم د بلخ په بنگلې جو بلی کلای دای چې بورنو پرمان ډیپو قربان د شم د کیدا سره چې باپو بل نومه بنگلې جو بکه د نوم لیکلای دای لو یو لو یو افغان قربان د شم یورنات قربان تھینک یو ویری مچ ټول نه جار شامل اے خدای دې په عمر خړه خبره نه دین وروځي صحیح دو خدای دې تل تا سالاري زبا بالا والا وال څه شای بالا د غټ بالا د سپین بالا د تور بالا غلیشا ولی غلیشا دا دا دستا خوله دې چې زه غلی شم تا وای او زه غلی شم زس دا د خوله ته نه قرض را اخلي يم پنشمنت ما کاپټن شمنت پنشمنت واخله تا ولې زما پنشمنت غلط کړای دا ز پنشمنت ولا کوم غلط کې سي پنشمنت تر تکا دلته مونه ولې دې سره مرچ نشتا انا مې تل دې سم مرچ سکور دې کو جاو 30000 کا سکور لیکر او بیا اے 30000 مرچ خورم خپل زمریان ته وای خپل ځوانان ته وای 30000 مرو مې مرچ کایګا مرچ لارم 7000 مې ایدر بیٹ کر مې ایدر سے اے بھی نہیں ہلے گا دل تکے نا او ایچ ایچ د التا یو یو قدم ام نو اخلم 7000 سکور دیکھو جبا خود دوم رہا تھا جبا لاری زبان اے تو تا یہاں غیق ونسا غیق کناشے کچھا تا وقت تا کناشے کناش کناش ته ټول سپورټر کوناکه سیدو مولا د خدای ته ځو ټول سپورټر کوناکه راي ټول کوناکه روندا کی چې ټول سمستی ول دي یار چیرې کیسه تا وکم ټول سپورټر په ګوتا آسه آسه فال شه آسه آسه د ټول ګټو نه آسه فال شه ټول ټول سپورټر د خدای په کوند کی چې د شیشې نه ویني چې د ټټه کوي سیدو ټول سپورټر خدای نو سمې سال کی پیچ خونی کی پیچ خونی پیچ خونی پويږي بومی دا خیتا دا خیتا می ساما پدات اے خدای تو والا پو دستو کی چ پو میتر کی کی نی پو میتر کی کی نی سای دو او ہسپیٹل جائے گا ما خون دا ما خون دا ویلا موچ منا کا پنچرا دے ستا سپورٹر ستا سپورٹر ہسپیٹل تزیو ڈاکٹرز بھی آوائی کسا شوے او بولے گا کسا سے بگل بدوا آخلایم زمائی علاج وکا زا مغرب برکشا زبا پنشمنٹ دا شای دا چو بابو تا رخلے پو جوم کے جوم دیتا ملیم دائی مارکا خدای ته وخت چې د تیر سال ته مخ چې دا مارکا ما ته د تیر سال ته مخ چې دا مارته کا نو دا وایې په نا کړنه مې کوي دلته د نره ملګری یا چې اے زبا غیګ ونه سا غیګ غیګ صدا خاص روخلا خاص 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 نه دی با ای خاص که خانه خراب و جای تم نه روخ پر هر دن خاص خاص کھلاتا ہے اے پکول پسار کا پکول پسار کا آغا سندر نو چ پرین وی گاد ور چولی وا اے تا داسه داسه گڈی کا پتہ چو کای کے آزا بر کھان لا پکول پسار کا ددم لوریم ز گڈی گم واخلا بلٹا اس کو آیا گڈی گا ما دتن چ وی خلی دادا وی تو کا ایش نہ چیز ما زڑکی گی دیا زوا کما سٹ بٹاس کے نہ کوم
پتاس نه کاو رم دغه داشم نه دا کوم شي پتاس نه مرګانو تر مې تاسو ولې چې زما زړه کیږي بیا زه وکم اسه پتاس خو دې زړه کیږي کنا او زړه مې نه کیږي خدا سے وکا زړه د خپل وشي جگہ شا اغه ته لړ شا سلا جتا لړ شا ای وزن منا دل د پا پخ خراب کیا کیا یا دو بانجانو پی کا بانجان نہیں ہے پیاز ہے زوز زوز کا پیچ کم سنگ اوز بانجان خورم لکھو زمان خیلی کپی... تکو خب کپ کپی مخلاش ہو سا امر گیا وقت میں پوا پڑو دبل تا وایا دبل دبل چې دلته ناست یو تا ته چې حکم درکې دا تا وایا چې ان شاء الله په بل کې زما ټاسک راځي زه اوس کا ان اس زبان پکړېګا ویټ کرو بولو اے بڑا اے خلک کا دړې نه دړې معلومې دړې نه یې غریب امر اوس کا دړې نه ام دې ام دې خپل دړې نکاله گا اوس کو کوئی بات نه دړې نه दुड़ानी है इतनी जुबान है इतना बात करता है दुड़ा होता है तो ये कितना बात करता है फिर खुदा से वका चलिकल खुना के कना ता मारते आया ता मारते आया वो बेच कोला पुटुल्लु गारे बंबार शवाई दे ता मारते आया छी टॉस क्रोजी रमोता गर्मी की गिर बे जरम में ना की कि जैसे کې زه هسې ګیم وکړم هېڅ زه هېڅ ګیم نه کوم زه تا خپل ګیم وکړه زه نه کوم ته ستاسو کې که نه کې څه شی شوال دلرشا وظیفه ندمرا ورا دی او تاسو غ پټی نه کیږي پات مو تملین دا وځه با سیرا دی وینا سر وکم ملګری ما په کنګ سر وکم تر کدا سر جواد خوشاله کا سر وکم اوه خدا سے وکم خبره تکم دا چې دا ځلوان څه چې کلیل سپورټر ټول نه دی مزړه نه کای خلیل سپورټر ټورو زما ټولو زما پ پ پ پ پ شیخ دی شیخ بیا یې شیخ دا شی وکا خلیل سپورټر ټول په مخېټ کې دا ولې په مزړه کې دا تاسو سپورټ کې مو ته سپورټ کوي ولې په مفت ځوانون دي ځوانون ځوانون زه دروغ نه وایم زه سیده یو خبره وکم سمه خبره وکم سچا خبره وکم سیده خبره وکم درو خبره نه کوم زه د ټاسک لپاره هیڅ دروغ نه وایم پوه شوې خالی سپورټر ټول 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 الف نه یو نه ټول ای ټو زیډ په زما خېټه کې ده په مزه ای ټو سپورټر خاڅه وکړه د تا خلص ادا وې دومره سترګو وکړه اوکی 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 کیا بولا اوکی اوکی د خلیل سپورټرز د خلیل سپورټرز ټول سما پزړه کې نه په خلیل سپورټرز ټول صبر وکړه کنه ما ته پریک د کنه کې زه خو کمپلیټ وکم سما سما ٹریفک تا سما ٹریفک یہ کئی 24 گھنٹے صبر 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 وٹے وٹے کوئی مل گاری سنگا چاند سال کتنا سال تم ٹریفک میں کام کیا سٹاپ گو سٹاپ گو سٹاپ گو طرفے نئے کام کیا ہے تو یہ سا کیوں کرتا ہے یہ ٹریفک والا کرتا ہے کہنا صبر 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 ویٹ د ټرافیک والا پولیس کوي کنه ویټ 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 ها لګار ته لګار کی طرف کوم لوګا خدای ته ته لګار کی طرف دی وندزا بیا ته دې خبرې نه پويږي ته څنګه وعده وکې بیا زه مخ دې وډکشه پولیس کوم لوګار د خلیل تو سپورټرز په ماستر کو کې دا چار دشم ته زاده وي امين خدای خو ته جوړ کا
خدای خودی تا نرفت تجار که دور قربان شم چې ملګری بازار تجاره ته شو زما زړه بازار یخ شي. شم ملګری بوته وټه کوي بوته وټه کوي سیدو سره.